بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وصل وسلم عليه ما شاء الله ملګرو مهنت کړو خدا دې چې دا مهنت د لهجې 30% یا 40% په تپوي شي نو دام ډېره لوی خبره او مهنت به جاری ساتي چې هغه زیات شي او که 70-80% نو بیا به مهنت جاری ساتي چې هغه پوره کړي چې هغې کوم باریکیان دي چې هغه هم تا ته یاد دي نو دې باندې مهنت وکړئ دا به پوره کوئ د خیره دا وه سیګا لهجه صحیح شو جي نو دې باندې تاسو پریکټس وکړئ دا یاد کړئ زه سره یو ځل ویم یا که دا ما ونه ویلې دا خو تاسو ویلې ده او دې نه بعد چې کومه لهجه راځي هغه ووایو لږه صحیح شو دې نه بعد لهجه راځي چهارګاه دې کې موږ اوس قرار ووایو ښه جي الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يسأل من في السماوات والأرض چهارگاه يسأل انداز بدل دے فبأي آلاء ربكما تكذبان يسأل من في السماوات والأرض يسأل من في السماوات والأرض فبأي ربكما تكذبان يسأل من في السماوات والأرض يسأل من في السماوات والأرض يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن جواب يسأله من في السماوات والأرض كل يوم دې باره کې چې کوم شعر دی که نه هغه شعر هم لږ یاد کړئ ځان سره چهارګاه لهجه به دې بیا ذهن ته زر راځي داسې نه راځي هغه شعر داسې دی په عربۍ کې الله زاد محمدا تعظيما عجيب الله زاد محمدا تعظيما دا دې لهجې دپاره
یو رمز دی، یو علامه ده، یو نښه ده. الله زاد محمدا تعظيما. وهباء من لدنه عميما. داي جوابه. وهباء من لدنه عميما. يسأله من في السماوات والأرض. يسأله من في السماوات والأرض. كل يوم هو في شأن فبأي آلاء ربكما تكذبان. جواب. كل يوم هو في شأن فبأي آلاء ربكما تكذبان. كل يوم هو في شأن فبأي آلاء ربكما تكذبان. خراب شنو اللي قرأ. كل يوم هو في شأن فبأي آلاء ربكما تكذبان. الأواز من الكتابين. कोई नहीं माँ. كل يوم هو في شأن فبأي آلاء ربكما تكذبان. شرم زين كزان سر بيارا ولا خا. الله زاد محمدا تعظيما. الله زاد محمدا تعظيما. بس جواب لقورا. وهباء من لدنه عميما. وهباء من لدنه عميما. كل يوم هو
تكذبان كل يوم هو في شأن فبأي آلاء ربكما تكذبان اس ڈبل جے کے مثال بطور يسألونك عن الساعة أيان مرساها يسألونك عن الساعة أيان مرساها فيما أنت من ذكراها إلى ربك منتهاها فيما أنت من ذكراها إلى ربك بس پہلے کڑے بیات ساتھی فبأي آلاء ربكما تكذبان آواز ماری کتاب ہے يسأل من في السماوات والأرض واس بدل کا جواب گو رہی كل يوم هو في شأن فبأي آلاء ربكما تكذبان آواز الله زاد محمدا تعظيما اس نے دویم کے جواب دے آواز بوچھتے وهباء من لدنه عميما بس نن كافي ده بس ان شاء الله واخر دعوانا ان الحمد لله رب